ده مهم خبرونو سرچکی. په چاردره کې د بیرته نیونې عملیات، د کندز د چاردرې سقوط، له تاکتیکي شاتک څخه نیولې بیا د حکومت تر بې کفایتۍ. برای ما تاثیرگذار نیست که یک ولسوالی برای یک روز عقب نشینی میکنه و یک روز دیگه دوباره پس مجددا ایجاد میشه. همه فرصت و زمینه را متاسفانه که خود دولت مسایسا اونا را گذاشت که از لکه ها جرم زمین اونا اوشر بگیره، تقویه شود، تجهیز شود. د کوکنارو کروندې په افغانستان کې د ناامنیو لپاره ښه بستر، له مخدره توکو سره د مبارزې لپاره مرستې مشروط کی. ساحاتی که به پیمانه وسیع کشت مواد مخدر صورت میگیرد، در آن نقاط افزایش ناامنی ها و جنگ ها نیز روز به روز افزایش میگردد. د ملی بانک 200 میلیون دلاری پانګونه، صنعتگر اوږدمهالو پورونو ته لاسرسی مومي. او د چارلستون پر کلیسا له بریز څخه نیولې د توکم پالنې د بحث تر تودوالي، امریکا د توکم پالنې د کچې د زیاتوالي په اړه سخته اندېښمنه ده. په خیر راغلی په دې خبرې ټولګه کې مو زه رولا احمدزی هرکلی کوم. امنیتی ځواکونه په ګډه له طالبانو څخه د چاردرې د نیولو لپاره مټې رانغښتي دي. دغه ځواکونه په ظاهره د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې د مخنیوي په موخه په تاکتیکي ډول عملیات کوي. د لوی درستیز مرستیال وایي چې امنیتي ځواکونه له لازمو تجهیزاتو څخه برخمن دي. له جګړې ستړې سرتېرې د کندز چاردرې د سړک په خوا کې ویده دي. دغه سرتېرو له تېرو دوه ورځو راهیسې چاردرې کې د طالبانو پر وړاندې جګړه کړې. دولت دغه سیمه کې ډېر ځواکونه ځای پر ځای کړي څو د چاردرې د نیولو چارې پیل کړي. له تېرې نیمې ورځې راهیسې سرتېرې د سختې جګړې لپاره چمتووالی نیسي. اندېښنه یې د دولت لخوا د اړین ملاتړ نشتوالی دی. همایه موږ کوشش کوو چې موږ همایه راوغواړو د ولسوالۍ نه. موږ هر څومره کوشش موږ دغه نه وغوښته، د شهین کلي اردو نه موږ کومک وغوښته، هیڅ کومک موږ ته نه رسېده. وی عملاً یک حرکت تکتیکي سي چې مشکل نیست. ما میتانیم، مورال ما از کل قوای مسلح بسیار قوي است. د چاردرې پل د کندز ښار درې کیلومترۍ کې له طالبانو سره د جګړې لومړۍ کرښه ده. طالبان د خلکو په کورونو کې پټ دي، ګډ امنیتي ځواکونه په نښه کوي. د لوی درستیت مرستیال جنرال مرادعلي مراد هم د جګړې په لومړۍ کرخه کې دی. مراد وایي چې د ولسوالۍ د نیولو چارې همدا اوس پیل شوي. لوی درستیس هم وویل چې دغه ځواکونه په سم ډول سنبال شوي او عملیات په تکتیکي ډول پر مخ درومي. دغه جګړه کې طالبان ته ډېره مرګ ژوبله اوښتې او د ملي اردو زیات شمېر سرتېرې اوس هم کلابند دي. در تمامی ولایت افغانستان جنگ سازماندهی شده از طرف گروهی به نام داعش و از طرف گروهی به نام طالب و القاعده. به اول لحاظ برای ما تاثیرگذار نیست که یک ولسوالی برای یک روز عقب نشینی میکنه و یک روز دیگه دوباره پس مجددا ایجاد میشه. این اونقدر تاثیرگذار نیست برای ما. اما آنچه که برای ما بسیار مهم است، حاکمیت ملی افغانستان است که دنیا ایر بیپذیره که افغانستان خودشان حاکمیت ملی خود دارد. تلفات دشمن در این حمله در حدود 17 نفر کشته دارند، در حدود 21 نفر زخمی دارند و این طرف هم ما 3 شهید داریم، در حدود 6 نفر زخمی دارند. لتیر سوال لسکلو نورست دالم ریزل ده چورپک بریالکی گیتسو ده کندوس چاردره و لسوالی ونیسی. مسئولین ویلی چې ټولو ترهګرو یو بل سره مرسته کړې څو دغه ولسوالۍ ونیسي. چاردره یوازنۍ ولسوالۍ نه ده چې ناارامه ده. د کندوز ډېرې سیمې ناامنه دي او کله ناکله عمومي سړک هم بند وي. د بدخشان ولایت یومګان ولسوالۍ د طالبان له منګلو ووتله. ګډو امنیتي ځواکونو نن سهار وکړی شول چې طالبان له دغه ولسوالۍ څخه وشړي. د یومګان ولسوالۍ په دې وروستیو کې د طالبانو لاسته ورغلې وه. د بدخشان امنیه قمانداني ویان لال محمد احمدزی وایي چې د یومګان ولسوالۍ د نیولو په عملیاتو کې د څو قمندانانو په ګډون له سلو زیات طالبان وژل شوي او اویا نورې ټپیان دي. د نوموړي په وینا دغه عملیاتو کې امنیتي ځواکونو ته زیان نه دی رسېدلی. شب گذشته عملیات وسیع را با اشتراک نیروهای اردوی ملی، امنیت ملی، پلیس ملی و پلیس محلی مشترکاً آغاز کردیم بالای ولسوالی یمگان. خوشبختانه اولی ساعت 8:30 صبح امروز در مجموع ولسوالی از وجود مخالفین تصفیه و پاکسازی شد. از آغاز عملیات وقفه‌ای که ما در ولسوالی یمگان داشتیم تا کنون
بیش از 100 تن از مخالفین به شمول 5 قماندان های سرشناس شان از بین رفتن و در حدود 60 الا 70 تنشان زخمی شدند. مشران جرگه خبرداری ورکوی چه ده حکومت به کفایتی به ده زین و نور و ولسوالی ده سقوط لامل هم شی. زین سناتوران هم ده هیواد ختیز که ده دایش ده سلگون و کورنه و ده زای پرزای که دو خبر کوی. ده سناتوران تنگار کوی که چیره کندوز که لامنیتی زوکون سرم رستونه شی که دهشی چه سبا پره دشته هرچی هم ده طالبان و لخوا اونی ولشی. وای چې خلک نور د ملي والی حکومت لکرنو تر پوزې راغلي د حکومت پر وړاندې د چغو وهلم نور حکومت لپاره بې اغېزې دي. اجرایي رئیس څخه چې مطلق جاسوسان د ځان جوړ کړي دي نور د دې څخه دا توقع ډېره غلطه ده چې موږ تاسې امنیت ځینې وغواړو یا دې ته وایي چې تاسې ولې نهادونه نه تقویه کوي. اوس په هیواد کې د دایشي ډلې فعالیت د بل هر څه په پرتله سرخوږی رامنځته کړی. د دوی ځینې د هیواد ختیځ کې د دایشي د کورنیو له ځای پر ځای کېدو خبره کوي. چې اوس عملا په ننګرهار تقریبا په 14 یا 15 ولسوالیو کې دایش حضور لري او په داسې شکل باندې حضور لري چې زیاتو ولسوالیو له خپله د ورکزو د قام او د افریدو د قام نه چې خپله د پاکستان ایسای یا د ایسای کرنیلان دا تمویلی او راسن مستقیما هغې د کډن راځي د خپلو زنانو سره د خپلو مهم مثال د کوټ ولسوالۍ ده چې کوټ ولسوالۍ تقریبا د 2000 نفره کټې راکټه شوي دي. وایي چې د چهاردرې له سقوط مخکې امنیتي چارواکي خبر کړي وو. اوس د هیواد د ځینو نورو ولسوالیو د سقوط خبرې کوي. امشب یا فردا ممکن بر اساس برنامه‌ای که متاسفانه که پلانی که دارن دولت امکان داره ولسوالی در شرچی هم سقوط بکنه امشب یا فردا. معلوماتی که ما دارم چون امی فرصت و زمینه را متاسفانه که خود دولت مسایسا اونا را گذاشت که از لکهاج رو زمین اونا اوشر بگیره تقویه شود تجهیز شود. سره لدی چې د ارګ میشتو له مثبتو کړنو هیڅ هیله نه لري خو غواړي چې حکومت نور ترهګرو ته د سر پورته کولو اجازه ورنه کړي. زر تر زر د چهاردرې ولسوالۍ د بیرته نیولو اعلان وکړي او مبارزه وکړي او د نورو ولایتونو کې چې کومې ستونزې دي د ننګرهار نه شروع تر ټول افغانستانه دې ته توجه وکړي. په دې وروستیو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خپل کلنی راپور کې د افغانستان په ختیځو برخه کې د دایش د نفوذ د پراختیا خبرداری ورکړی و. پرونم ننګرهار کې د دایش لخوا د سرتیرو د ګمارنې په اړه تصویرونه رسنیو ته رسیدلي وو. د دې په خوا کې دغې ډلې ادعا کړې چې درې تنه یې طالبانو ته د جاسوسۍ په تور وژلي. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزیر وایي چې وروستیو کلونو کې د نشه یي توکو د کرکیلې زیاتوالی په هیواد کې د ناامنیو لپاره لار هواره کړې ده. له دغو خبرو سره کابل کې د انګلستان سفیر وایي چې هیواد هغه مهال افغانستان کې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې برخه کې مرستې ته چمتو دی چې د ملي یووالي حکومت د دغې پدیدې پر وړاندې د مبارزې لپاره سیاسي اراده ولري. نشه یي توکي هغه پدیده چې د ډیرو په وینا د انسان د بقا لپاره لوی آفت دی. هغه آفت چې له کلونو راهیسې افغانستان ورسره لاس او ګریوان دی او په هیواد کې د ناامنۍ د زیاتوالي لامل بلل کیږي. دلته هم دغه مراسم له نشه یي توکو سره د مبارزې د نړیوالې ورځې لمانځغونډې لپاره جوړ شوي. خو ویناوال په هیواد کې د نشه یي توکو له زیاتوالي خبره کوي. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې د وزیر په څیر چې باور لري وروستیو کلونو کې د نشه یي توکو د کښت زیاتوالی د ناامنۍ له زیاتوالي سره مستقیم ډول اړیکه لري. کشت مواد مخدر صورت میگیرد در آن نقاط افزایش ناامنی ها و جنگ ها نیز روز به روز افزایش میگردد. چنانچه به اساس سروی که نزد ما وجود دارد از جمله 132 ولسوالی که کشت مواد مخدر در آن صورت میگیرد چالش عمده و اساسی در 41 ولسوالی میباشد. بدبختانه مریضانی که تداوی میشوند بنابر بیکاری، فقر، دسترسی آسان به مواد مخدر، ناامنی و موارد دیگر دوباره به اعتیاد رو آورده که یکی از چالش‌های بس عمده وزارت صحت عامه را تشکیل داده. حکومتي چارواکو تل له مرستندویو هیوادونو غوښتي څو د دغې پدیدې پر وړاندې د مبارزې لپاره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. موږ خپل ملاتړو مرستو ته دوام ورکوو خو د افغانستان حکومت پورې اړه لري ځکه که چیرې د ملي والی حکومت د دغې پدیدې پر وړاندې د مبارزې لپاره سیاسي اراده وښیي زموږ مرستې به هم دوام وکړي. او دا هم د حکومت ځواب. دولت مصمم است تا به خاطر راه اندازی مبارزه مؤثر با مواد مخدر
قانون مبارزه علیه مواد مخدر تعدیل گردد. تشکیل نهاد مبارزه علیه مواد مخدر انکشاف و تقویت یابد. اراده سیاسی برای مبارزه علیه مواد مخدر رونق پیدا کند. ده هغو سیرونو لمخې چې په 2015 کال کې شوې په هیواد کې د تیرو کلونو په پرتله د نشهیي توکو کښت او کارول زیات شوي، څرنګه چې د نشهیي توکو کاروونکو شمیر له 3 میلیون زیات شوی، یعنې د هیواد د وګړو 11% له نشهیي توکو کار اخلي. بیا هم ښه راغلاست د خبرې ټولګې دوام. د لومړي ځل لپاره ملي بانک د 200 میلیون ډالره د صنعت په برخه کې پانګونه کوي او صنعتګرو ته اوږدمهاله پورونه ورکوي. د صنعتګرو ټولنه وایي چې د دغو پورونو په ورکولو سره به د افغانستان صنعت وده وکړي او د وزګاره کسانو شمیر به هم راکم شي. له کمې ټیکټانې سره د اوږدمهاله پورونو تفاهم لیک نن د ملي بانک او د صنایع د ټولنې ترمنځ لاسلیک شو. صنعتګر چې هره برخه کې وي اوس به د دا ډول پورونو په اخیستو سره خپلې پانګونې زیاتې کړي. دغه پورونه د نورو خصوصي بانکونو پرتله 15% لږ دي او د 3 کلونو لپاره د صنعتګرو په واک کې ورکول کیږي. د صنایعو ټولنه متشبسین د پور اخیستو لپاره ملي بانک ته پیشني. یکی که قرضه از طریق بانکداری اسلامی است و کسایی که نمیخواد از طریق سیستم بانکی قرضه بگیره میتونه از طریق بانکداری اسلامی بگیره که با بسیار با فیصدی کم که در سال 6.5% تمام شده از قرضه هست. 100 میلیون ډالر یه د اسلامی بانکداری لاری صنعتگر رو تورکول کیگی. خب دی شرط چی متشبسین د اخیسمن سوداگری پلان او طرح ولری. د دغو پورونو موخه د صادراتو وده او د وارداتو کموالی بلل شوی. ما کوشش کردیم که بین صنعتکار خود یک هماهنگی مواد خام به وجود بیاریم که حداقل به شک روبار بهشان تهیه بکنیم. د تیرو 10 کلونو په ترڅ کې د دا ډول پورونو نشتوالی د متشبسینو پر وړاندې جدي ستونزه بلل شوې. اوس به ولیدل شي چې له دغو پورونو سره به د صنعت په برخه کې څومره پانګونه وشي، سره له دې چې اومه توکو باندې د ګمرکي تعرفو لوړوالی تر اوسه د صنعت پر وړاندې لویه ننګونه ده. د بریښنایي تذکرو د ویشلو د فني کارکوونکو ګوښه کول له ډېرو غبرګونونو سره مخ شوي دي. د ملي شورا غړي او د مدني ټولنې فعالان وایي چې د دغو کسانو ګوښه کول د دې سره بیره چې د وزګار کسانو شمیر به زیات کړي، حکومت به د دوی ظرفیتونه د لمنځه وړلو له امله ستونزې سره هم مخ شي. د بریښنایي تذکرو د ویشلو په برخه کې له حده زیات ځنډ په ظاهره د بریښنایي تذکرو د ویشلو له ادارې سره د مرستندوی هیوادونو مرستې وځنډولې. هغه څه چې د دې لامل شول څو د دغې ادارې 800 کارکوونکي خپلې دندې له لاسه ورکړي. دغه وضعیت له ډېرو نیوکو سره مخ شوی. بیرون شدن 1000 نفر از این برنامه میتونه که تقریبا نوعی به بیکاری ها افزایش نشان بده، میتونه که فقر بیشتر دامن بزنه، میتونه که نارضایتی ها در پی داشته باشه، ولی چون پروژه فکر میکنم که دیگه در کار نیست و خارجی ها هم این پروژه دیگه حمایت نخواهند کرد، وقتی این کار کن پیش برای هایی که اراده وجود نداشته باشه، هیچگاه خارجی ها نمیخواهند که پول خود و یک برنامه بیکاره به مصرف برسانند. له دې سره سم داسې راپورونه هم شته چې د څو وزارتونو د قراردادیانو لویه برخه د بودجې د نشتوالي او نورو لاملونو له مخې کیدای شي چې خپلې دندې له لاسه ورکړي. ډېری بیا د ادارو د فني کسانو د بېکاره کېدو په اړه اندېښمن دي. اوس چې دولت یا یو ارګان دوی ته دغه جواب ورکوي، دا خو نقص قانون دی، نو دغه دوی په خپل لاس خلکو ته او یغې چاته د کار او د بېکارۍ او د نامنۍ زمینه مسیدوي چې وده وکړي بیرته په خپله وده نه دی وفا نه کړي. د فني کارکوونکو بېکاره کېدل نه یوازې پر ادارې حتی پر ټول نظام اغېز کوي، څرنګه چې د مدني ټولنې فعالان ورباندې ټینګار کوي. دولت میتونست که د مسایل امنیتی د برنامه‌ریزی های ملی و به این شکل بر تامین شفافیت مسایل انتخابات بهره بسیار فوق‌العاده بگیره از این برنامه. استمرار شغلی در افغانستان وجود نداره، چون مسئولیت شغلی در افغانستان وجود نداره، این مسائل میتونه فرصت ساز بی امنیتی باشه، فرصت ساز فساد باشه. د چارو شنونکو خبرداری ورکوي که چیرې ظرفیتونه لاسه ووزي، نو دا به لوی ناورین رامنځته کړي او د نویو ظرفیتونو د جوړولو لپاره به زیاتې پیسې ولګول شي. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننه سره د ولایت څخه خبر ښه شپه راحته خوب.